یو شاعر ظالم ته ډېره ناشنا خبره کړې ده، وی ظالمه لا تظلمن اذا ما كنت مقتدرا، وی ظلم مه کوه که هر څومره ته زورور او طاقتور یې، وی د خپل د پاور او د خپل د زور نه غلطه فایده مه اوچته وه چې ظلم وکړي. فالظلم ترجع عقباه الى الندم، وی ظلم اخري انجام همدا شي چې بیا سړی خفه او ستومان یې. زور او طاقت وخت کې خو انسان په ځان نه پوهېږي. تنام عیناک والمظلوم منتبه، وی ته خو به ودې د شپې به خوبونه کې او بېغمه به پروت یې. والمظلوم منتبه، او مظلوم چې دی دا به یخي او دعاګانې به کوي. یدعو علیک و عین الله لم تنمی، او مظلوم به د شپې راپاسېدلې او په جانماز به ناست دي او تاته به خیرې کوي، او الله سبحانه وتعالی خو داسې ذات دی چې په هغه باندې خوب نه راځي. نو وایي ظلم مه کوه ځکه د مظلوم د خیرو غشي دا د ظالمانو سینې شلیي. ده ته وایي دا کار مه کوه، وایي هسې نه چې د مظلوم د خیرو غشي دې زړه وشلیي.